ډیر خلک وای چې افغانستان ورلد کپ ټروفی اوسه پر نه ده ګټلې، نو دا چی شي دی؟ دا وګورو، دا د کم وخت میچ ته وګوره، دا ټروفی ګټلې ده، چیک کو، دا غټ ورلد کپ ګټلې ده. او ساکی چیک کو، ټول پر خوشاله نه مړ کیږي. ورلد کپ سره ده خا، ګوره ته ورلد کپ ته. دا ورلد کپ تقریبا 15 کاله پہلا ګټل، 15 کاله. وګوره سربړه ته وای، سربړه کې وای، ورلد کپ چا شو، ورلد کپ چا شو، ورلد کپ دا، ورلد کپ دا، ورلد کپ ګټل.